السلام علیکم ملګرو، زما نوم ابوبکر دی. تاسو ګوره ټیکنیکل پښتون چینل. ملګرو، نن سبا ټایم کې د جیمیل آی ډي ډیره ضروری ده. ولې چې که تاسو سره د جیمیل آی ډي نه وي نو تاسو د پلی سټور نه څه اپلیکیشن نشئ ډاونلوډ کولی. ولې چې ته کله پلی سټور اوپن کوې نو هلته آی ډي غواړي. د هغې دپاره د جیمیل آی ډي ډیره ضروري ده. نن سبا ټایم کې فیسبوک اکاونټ چې کوم دی دا خلک جوړوي، آی ډي جوړوي، نو د هغې دپاره د جیمیل آی ډي ضرورت وي. د موبایل نمبر باندې خلاصیږي، خو هغې کې کله کله مسله راځي، بند شي، کله کله څه داسې خبرې کوي. نو د هغې دپاره چې د جیمیل آی ډي وي در سره، نو که تا نه پاسورډ هیر شي، تا نه خپل فیسبوک آی ډي نوم هیر شي، نو ته هغې ریکور کولی شي. نو د دې دپاره نن چې کومه ده، مونږ تاسو به د جیمیل آی ډي جوړوو چې څنګه جوړیږي. اول به تا لاړ شي خپل ګوګل کروم ته، دا به کولو کې. زما نیټ لږ سلو دی، ولې څه چل شوی دی نن. راشه که نه، ولې نه راځي. دلته به ټایپ کې جیمیل ساین اپ به کلیک کې. دلته به راشي تا کریټ یور ګوګل اکاونټ، په دغې باندې به کلیک کې. کریټ یور ګوګل اکاونټ، دلته به راشي فرست نیم، اولنی نام چې دی، هغې نه بعد یې لاست نیم. دلته زه فرست نیم ورکوم ادریس، آی ډي آر ډبل ای اس. دلته خان ورکوم، خان. دلته کې بیا به راکوشي آی ډي آر ډبل ای اس ادریس خان. دلته کې به پاسورډ ورکوئ، دلته به کنفرم پاسورډ ورکړئ، خان. دلته به د نیکس بټن باندې کلیک کړئ. د پاسورډ لږ سټرانګ پاسورډ به ورکوئ، غټ پاسورډ به ورکوئ چې 8300 کې راځي. نو زه دلته بل پاسورډ ورکوم، کنفرم پاسورډ. نو دلته وایي چې بل نام ورکړه، دغه نام ادریس خان. بل څه داسې ورکوم، ادریس خان ایم ایس ډي. اوس دلته راغی ادریس خان ایم ایس ډي 8 دا اویلیبل ده، دا نوم ته استعمالوی شي. زما اوس دا چې کوم د جیمیل آی ډي نام دی ادریس خان ایم ایس ډي 8@gmail.com. اوس به نیکسټ بټن باندې کلیک کړئ.
نیکسټ. اوس به دلته راشي د موبایل نمبر ما مخکې هم پکوالی، دا زما موبایل نمبر دی، دا زه ورکوم. نیکسټ بټن باندې کلیک کوم. دلته به اوس ماته کوډ راشي، انټر ویریفیکیشن کوډ. دا دی راغی زما کوډ. 65 20 92. تاته به یو د شپږو انچو کوډ راشي موبایل ته، هغې به په دې کې انټر کړي. ویریفای will use your number for account security. ها دلته به خپل عمر ورکړي. عمر دی هغې 1 اپریل 1992. دلته به لاندې راکوشئ. دلته اوس تپوس درنه کوي چې تاسو څوک یې، سړی یو که نه، میل یې که فیمیل یې، سړی یو که ښځه یې. دلته مونږه به میل ورکو، میل. دلته نیکسټ بټن باندې به کلیک کوو. دلته وایي دلته نوره خبره ده، ریسیو ویډیو کال اینډ میسیج. دا به سکیپ کې دا پرېږدم. سکیپ بټن باندې به کلیک کړئ. دلته به لاندې راشئ، دا پرایویسی اینډ ټرمز دی، دا به پرېږدئ. لاندې به راشئ، دلته به ایګري بټن باندې کلیک کړئ. زما ماوس لږ کار نه کوي، لږ انتظار به وکړئ. کریټ یور جیمیل اکاونټ. تاسو د جیمیل آی ډي جوړیږي، لږ صبر کولی شئ. زما نیټ هم سلو دی، الله د خیر وکړي چې جوړ شي. دا ولې نه کوي. دا دی راغی. دلته کې څه سیټینګ دی، په دې کې ګوتې مه وهئ، دا پرېږدئ، دا وروستو کارونه دي. دا ستاسو جیمیل اکاونټ، جیمیل، دا تاسو جیمیل اکاونټ شو. دا دی ادریس خان مسید MSD@gmail.com.